د طالبانو تازه پټ پلان رسوا شو. د افغان مذاکراتي پلاوی غړو سره ولې پټ لیده کوي او دوی ته یې څه ویلي دي؟ طالبان څنګه ځان د راتلونکي حکومت واکداران بولي؟ داودی ته ورته پټ جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په دوحه کې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو تحریک ترمنځ د پیچلو او جنجالي خبرو اتیا ورځو په تیریدو دواړه لورو د کړنلارې پر څلورو اصولو هوکړه وکړه. دواړو مرکچي ډلو په یوه ګډه اعلامیه کې لیکلي چې د اجنډا جوړولو پر سر لومړنۍ غونډه شوي او دغه غونډه به دوام ولري. په دوحه کې یو شمېر باوري سرچینو افغاني ته وویل طالبان په دې وروستیو کې د افغان مرکچي ټیم له غړو سره فردي لیده کاته زیات کړي او آن دوی ته یې په راتلونکي حکومت کې د ونډې ورکولو وړاندیزونه هم کړي دي، خو په دې شرط چې دوی له حکومتي ملاتړه په شا شي. طالبان په لابیګرۍ اخته دي او په یو ډول غواړي افغان مرکچي پلاوي تر خپل فشار لاندې راولي. په هغوی کې نفوذ وکړي طالبانو ځینو مرکچیانو ته ویلي چې د خپلې ډلې او ګوند لاړخه دې پر وړاندې لاړ شي، د حکومت ملاتړ دې پرېږدي. سرچینې زیاتوي د افغان مرکچي ډلې یوه خوله پاتې کېدل او د خپل دریځ ساتل ډېری طالبان مشران زړه ماتي کړي دي. د یادې سرچینې په خبره طالبانو ته دا منل سخت و چې د مقابل لوري سره دې د یو دولت په توګه دغه کړنلاره ومني او هوکړه وکړي. دوی ځکه د دوحې پر تړون ټینګار کاوه چې پکې افغان دولت په یو ډول حاشیه کې ساتل شوی و. د مذاکراتو د کړنلارې څلور اصلونه: د سرچینې په وینا د افغانستان د خلکو اراده، د 1999 او 1999 لویې مشورتي جرګې، د طالبانو او امریکا د سولې تړون، د ملګرو ملتونو امنیت شورا د 15-14 پریکړه لیک او سولې ته د دواړو خواوو ژمنتیا هغه موارد دي چې دواړه مرکچي ټیمونه پرې هوکړه کړې ده. د خبرو پر مهال د طالبانو چلند څنګه و؟ طالبان په دې ګمان و چې د امریکا سره د سولې تړون له مخې به په افغانستان کې یو نوی اسلامي حکومت جوړ او هر څه به دوی په خپل لاس کې واخلي، ځکه خو یې د افغان مرکچي پلاو سره فردي ناستې ولاړې ډېرې کړې او په راتلونکي حکومت کې دوی ته د ونډو وړاندیزونه هم کړي دي. طالبانو د مذاکراتو په جریان کې د دوحې تړون له مخې افغان دولت ته یوازې د یوه افغاني جهاد او یو اشغال شوي هیواد په سترګه کتل، ځکه د افغان دولت په رسمیت پیژندل په هیواد کې د دوی رواني جګړې مشروعیت بیا تر پوښتنې لاندې راوست. په همدې دلیل د دوی ډیر ټینګار هم د دوحې پر تړون و چې چیرته چې افغان دولت پکې حاشیه ته وړل شوی و. دوی داسې فکر کاوه چې د دوحې تړون له مخې به مذاکرات روان وي او تر وروستیو پورې به افغان دولت ته یوازې د یو جهت په سترګه ګوري. د مرکچي ټیم غړی ډاکټر امین احمدي په دې اړه په خپله فیسبوک پاڼه بیا داسې لیکلي دي: طالبان په دې هڅه کې و چې د خپلو موخو ته تر رسیدو وړاندې داسې کوم حرکت ترسره نه کړي چې له خپل روایت څخه په شا او ضعیف وښودل شي، یا داسې ګمان پیدا شي چې دوی افغان دولت په رسمیت پیژندلی. د همدې لپاره یې د مذاکراتو په جریان کې ټینګار پر دوحې تړون کاوه. جمهوریت او امارت دوه هغه جلا بحثونه دي چې دواړه خواوې ترې نشي تیریدلی. د خبرو د ځنډ یو لامل هم همدا دوه مختلف روایتونه دي. دواړه لورې خپل مشروعیت په همدې روایتونو کې ګوري او په مذاکراتو کې وروسته پاتې کېدل هم دوی ته د خپل مشروعیت د له منځه تللو په معنا و.